سلامونه. دا سرک ته د عبدالعلی مزاری چې کومه چرای ده د کورسنګي او د دشت برچی په منځ کې چې اوس چرای راځي پولیس سخته سره دا سی دغه چرای ته راوتلې ده د کار د چار ساحېنه او د سرک باندې هم دغه د کار شروع ده د ویالې کار روان ده هغې طرف ته لګیا دي ویالې سیمان یې اچولې لندې ډکون کار شروع ده او دا ځای هم کلک کړی ده په کرار کرار باندې به ډکون هم شروع کیږي خو ځکه چې اول به د ویالې کار ختموي بیا به ډکون شروع کیږي نو فعلا دوی لګیا دي د ویالې کار باندې هلته معلومیږي چې ویاله باندې ډکون شروع ده او دا کسان دي چې دوی دا خاوره موره چلی دي ساحې نه او روان دي د ډکون خاورم تیاره پرته ده خو هغه طرف یې کلکه کړې په دې نه ده چې هلته ویالې کار روان دی او دې طرف ته ویالې کار نه پوهېږم نو چې دې خواته به ویالې جوړوي که نه به یې جوړوي خو دې خواته کابل چې کوم هغه سیند دی نار دی هغه طرف دی نو شاید چې دلته ویالې جوړه نه کړي د سرک په دا بغلو کې ورته ځایونه سوري پرېږدي چې اوبه یې د کابل نار ته ووځي زه همیشه په خپلو ویډیوګانو کې تاسو ته دا خبره کوم چې د سخت کار په سرک کې یو دا د ویالې دي چې وخت نیسي او دویم دا چې دا کومه دلته فالتو خاوره یي د ویالې د بیخه پورې چې دوی دا کندکۍ او بیا ډکوي سخت کار یې هغه دی خو د ټولو نه سخت کار نه دا ویاله مطلب جوړه سوه بیا دا کار ډېر سپیډ نیسي خاوره راوړه تیګه راوړه او ډکون شروع نو هغه بیا دومره وخت نه نیسي وخت دا نیسي ځکه لاندې به کله سیمټ اچی سیمټ نه بعد به دیوالونه بیا سره راکلکوي او هغې نه بعد اوچیږي او هغې نه بعد ډکون شروع کیږي نو دلته خو څنګه چې فکر دی لاندې سیمټ اچول سوی اوس ورته د بغلونو چې کوم دیوالونه دي هغه سیمټ ته برابروي تختې ورته لګیږي کسان دغه ځای پورې دیوال کار سوی دی سیمټ هم پکې اچولي دي دیوالونو اخوا ته لګیا او هغه یې ورته لګول تختې ورته لګولې چې هغه دیوالونه هم ډک کړي دا ځای کې سیمټ اچولي او دا د کابل سیند نو دومره جیګه کې راځي خو دلته یې دا سیمټ ورته اچولي دي چې دا مخامخ چې دی دا د دې کلي ویاله ده ډېره غټه ویاله ده دلته به دا غټه ویاله جوړیږي او د پاسه به پل جوړیږي بیا به سرک تیریږي نو فعلا لاندې سیمټو کار کړی بوجیګانې پرتې دي لمدې سیمټ ته اوبه ورکوي که نه او موږ به بس په دې لارو خیزو دا هم ډېره غټه ویاله ده د دې علاقې او فعلا یې اوبه راډولې دي په دې طرف باندې نو چې د هغې طرف کومه اوبه راځي هغه داسې راځي سرک دا خو نه راغلی داسې او سي ده داسې ځي دې طرف ته نو بیا ویالې مکمل دي صرف سرونه دي سرونه پټول خو بیا ډکون نه باد هم کیږي مشکل نه لري هغه کارې هغه ډکون بیا کیږي نو فعلا دوی لګیا دي دغه ساحې ډکون شروع دی هغه کس چې خاوره راوړي د موټرې چې خاوره راوړي داسې غونډې غونډې اچولي او دا خو نه هغه بل موټر یې هغه واری او ورپسې بل موټر د هغه یې کلکوي نو سه کس دی معلومیږي نږدې نه به هم وګورو نو دغه موټر چې لګیا دی دا د وارولو والا دی هغه ورپسې شاته بل چې دی کلکولو والا دی او کس دی اوبه هم ورکوي لکه دا خاوره ده چې کلکه سي سره نو دې ساحه کې نو کار ښه ټیټ روان دی هغه طرف ته سیمان هم ښکاري طرف ته بیا سمتاوی کار روان دی او د ویالې دپاره سیمان میمان برابرې او دغه ساحه ده او یو موټر یې راغی د تیږې والا ګردونه یې جوړ کړه دغه موټر دی چې خاوره او شګه او دا شیان راوړي د ډکون دپاره د دې ځای کار نو بیا دغسې روان دی مطلب هغه طرف ته کلکه کړې ده او دې طرف ته دا راوړې ده ورته یو قطار خو کلک دی معلومیږي هوار دی او هغې نه بعد دا تیګه غوندې ده او شګه غوندې ده دا یې راوړې ده ورته اچولې دا څو قسمه راوړل کیږي دې نه بعد بیا یو رقمي او بل رقمي
تر څو پورې چې د دې ډاکونو وسی. نو دغلته منځ کې یو دانه ډېر غټ پول هم غواړي، کوم چې د کابل سیند ده یا نار ده، د هغې د پاسه چې دا سړک اوړي د کرده چار ته، نو هغلته ډېر غټ یو نار یا یو پول و هغه هم غواړي. نو فعلا هغه صاحب باندې روان یو چې هغه پول باندې کار شروع کړی، نه ده شروع کړی، همداسې به وراوړو هلته. دا چې کومې اوبه روانې دي، دا د کابل سیند ساحه ده، د هغې طرف نه به دې طرف ته یو پل جوړېږي د موټر دپاره چې سیده سیده پرې راوړي. نو هلته هم ورته کنده باستلې ده او دلته هم ورته کنده باستلې ده چې کار پرې وکړي. او دلته ماته ښکاري چې سیم تاوی هم کړې ده لندې د هغه دپاره، تاداب دپاره. نو دلته د پل لپاره تاداو کار روان دی او سیمتاوي سوي ډکونې به پاتې، نو دېنه بعد به بیا سره دا خواته هم را جوړی. او دا لار راغلې ده سیده د وساحو ته، تلو لارې هم لانجه دي. او دا لار راوتلې ده سیده دغه ځای ته، دا د کرده چار ساحه چې دوه سړکه دی، د هغې طرف نه راتاو سوی و د چارې دیبوري طرف نه، او دلته سیده وتلی دی. نو مخامخ ساحه کې دوه سړکه دی، دې خوا ته هیڅ شی هم نه و. نو دلته دا پوخ کړی هم ورته نه دی، همسې پرو د سیمټ مې مټ کې کړی و، خو دغه ځای پورې تیر کار سوی دی چې اوس هم پروت دی. او دا باید لاره ده اوسي د بوزي چارایی دشت برچی و بود آقا منس که کما عبدالمنی عبدالعلی مزاری کما آقا و آقا زیت بوزی سی ده. نو فعلا من را رسیدو دشت برچی ساحه ده، و فعلا من را رسیدو ده کارت چار ساحه ده.